شو نتیجه داس وا چې نن په روایتي جنگونو کې هندستان تر موږ بالا دستی ځینې ناپوه مجران وایي موږ کشنی کشنی اټم بمان جوړ کړی دي موږ بې دست تس کړو پلانی ښار به مات کړو لیونیه کړي مغزه خراب کړي دا عیاشي دا عیاشي دنیا نه هندستان ته ورکوي نیتا ته ورکوي چې اټمبمونه به استعمالوي د دې پوځ د خلاصون لاره دا ده د دې پوځ د صحت لاره دا ده موږ په دوی کې وطندوستو کور کمانډرانو ته وایو پروفیشنل کور کمانډرانو ته وایو چې دوی پروفیشنل پوځیان دي چې مهرباني وکړئ دوکانداري ستاسو کار نه ده مهرباني وکړئ سیاست ستاسو کار نه دی مهرباني وکړئ په خلکو کې مداخلت مه کوئ پاکیان یې مه ماتوئ څنګه مه کشلوئ تاسو پاکیانو کې خلک دا کوئ او عزیزانو د بوري خلکو خوام خواست درته کوم خواست درته کوم تاسو مالداره خلک یاست میاوله خلک یاست د لاندې پسونه د لاندې پسونه مالداره خلک په مني لا دغسې جلا کړي د میاسه بیا دوه دوه لپې وربشې ورکوي د نور میاسه جلا دی ډېر خوشحاله وي چې و ماته رومجنډۍ شوروي لم شوروي چې ما ته دا د ناز راکوي چې د یخ هوا ده د ژمي راشي چاړه پر کښېږدي دی د لاندې پسه دی دلته ځینې خلک زه خواست کوم ناصره ترینه څکه پلانی پلانی چاته وکیاست دا بدماشان دا جاسوسي ادارې په وطن کې ګرځي ځوان هلک خطا باسي دا شل کلاشنکوفونه درواخه دا سکیل درواخه ورسه که څوک وژنې که د چا په کور نه ننوځي بیا د بیمار که د چا خور وړې که د چا مور وړې خدای ته وګورئ دا کار مه کوئ دوی په تا دا کار کوي داسې د لاندې پسه رنګه به سار چاړه کوي خپل کام ته مه درېږئ خپل کار مرګري سي په اور یې پسې کوي دا د دوی د مور سرټیفیکیټ دا د دوی د مور کارډ دا د دوی د مور تماشا دا د وطن د بربادۍ لاره دي پام موږ سیاسي خلک یو موږ سیاسي خلک یو که جمعیت علما اسلام دی که وای منیشنل پارټۍ ده که دا نورې پارټیانې دي موږ د کام د بچیانو سره جنګ نه کوو و خدای ته وګوره د بل دپاره د سیاسي کارکنان په مخ کې مه درېږه د بل دپاره د خپل کام د ازادۍ په مخ کې مه درېږه موږ پاکستان ساتل غواړو چیرې په موږ پلان کوئ چیرې یې کوئ د مولانا په امامت کې موږ پلان وکړو چې موږ د پاکستان ساتل غواړو داسې ساتل غواړو چې د بل د مور کم حق وو د پښتنې مور به هغه کړي چې د بل د لور کم حق وو د بلوڅ خور به هغه کړي چې د بل د ماینې کم حق وو د سرایکۍ به وي د پنجابۍ به وي داسې به ژوند کړو انسان به د انسان برابر وي پاکستان به یو جمهوري پاکستان جوړوو داسې پاکستان چې په ووټ به جوړېږي د پاکستان خارجي او داخلي پالیسیانې به سیاسیان جوړوي سیاسیان به جوړوي نن چې وینې سفیر صاحب روان دی په پلانی کور کمانډر په دفتر ننوتی څه شي غواړی دی هلته د ده کار څه دی دی خو به راتلي دفتر یې خارجه ته او دا رنګه تماشې پاکستان یوازې کوي نن پاکستان یوازې دی پر پاکستان ډېر درانه تورونه دي درې خانې ورته ایښدي سپین خړ او تور و خړ ته یې واچو په پورتو بیا وګه ژوم څه د چرته ما طالبان سره پوسو دی بخیر ما و سپین خړ او تور اوس پاکستان په خړ لین کې پر دې زماتي وای ته دهشتګرد ساتي ته دنیا کې ګوتې وایې ته په دنیا کې تماشې کوې د دې خړ دې خدای خلاصي د مولانا په مشرۍ کې بیا پی ډی ایم خلاصي بل څوک یې نشي خلاصولی بل څوک یې نشي خلاصولی ته خو بیا هم لګې لکه بېکاره هلک بېکاره بچی کاڼي ولي لاس تر شانس هر ځای چې زموږ غل وویني پر یو موږ ته ودرېږي وایي ما ټریننګ په پاکستان کې کوم نن په افغانستان زموږ ټول پښتانه یو زما سل په سل کې باور دی نوم به یې نه اخلم ګرد دلیل پکتیا بم دلیل پکتیا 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 بم دلیل ګرد خلک دلیل زموږ په وطن کې دا غبل پر څه شته نه څوک پر موږ له شوځي 50 کاله وسو روسیا خو لاړو امریکایان لاړو پلانې لاړو 50 کاله وسو نه مسلمان را دي چې موږ روغ را وکی او نه موږ پر دې شپه روغ وو د قران کریم حکم دی
وهر عالمي دين تا وهر مسلمان تا چه مسلمانانو دوية جگري دوية دلي بجنگ سراخ تسوي فاصله بينكم او بياه ورسي بياه واوري چه گرامو اغسر جنگو كتلو فاكتلو جگالو زروكي او بياه في انساب في سلوك ورولا دن با افغانستان كتال دي افغانستان دا پیچه مرگیری ناست دي لازه گرد پیجن پیچه هم د پښتون وطن یو قومي تاریخ د عین د هر اټیکل لاندې پی ټی ایم بلکې د پاکستان یو هندو د پاکستان یو سکھ د پاکستان یو عیسائی د پاکستان یو سړی دا حق لري چې جلسه وکړي پی ټی ایم جلسې کړې دي ټکانې نه دي کړې مړې نه دي کړې پاکستان ته بد نه دي ویلي علی باندې دغه د تشدګردۍ مقدمه ده لعنت پر دا جج لعنت پر دې ماستر لعنت پر حکومت کیسه ده شو ګرځي انې څه ویل دي خپل هغه کو شپه تر نه هغه څه ویل دي خپل دا وروره په چې هم کیسه مرګري نه استي زیاتوب دی ناروا ده بد ورځ ده دا به خامخای نه کوي وروره موږ در سره یو کله وکیل کومه کواړی کله جلسې کومه کواړی کله مرزابات کومه کواړی کله زنده‌باد کومه کواړی ته یو مهرباني وکړه ته یو مهرباني وکړه بلا مې هو هلته په خپلو جلسو کې ګوره له باجه وړه نیولې له باجه وړه نیولې تر خیبره تا زموږ له وطن څه ناورین جوړ کړي پر څه شي زه مرکم د پښتانه په وطن کې د بلوڅ په وطن کې د عرب په وطن کې د مسلمان په وطن کې مرګ پر دوی چې خبرې جایز دی یا به چا د چا نازولي وژلي جرګه به نه کوي خاص به نه کوي سپینسترګي به کې دا به مري یا به څوک د چا په کور نه ننوتلی موږ څه کړي وو پښتانه څه راغلی تا جهاد دی د امریکا راغله روسیان راغلي وو بالکل بد شوي وو زلزله راغلې وه ډېر ژو لیکن دغله وزیرستان له چچن ما نه و راوستلي وزیرستان له عرب ما نه و راوستلي وزیرستان له ما د دنیا جان خلک نه و راوستلي بیا دې هغه وساتل بیا دې وزیر و مسعود په وژلو وه دیارلس سوه د جرګې ممبران دي په یوه یوه ګولۍ وویشتل اویا زره دې مړه کړل اویا دې نه یې دېرش دي پر څه شي دې مړ کړم ما کړي څه دي اوس وژلی دي هم یم او وزیر ښځه چې خپه شي یا مسعوده ښځه یا ناصره کبایل به دا ویل ول زوی د مرشه یا به ول کور دې ړنګ سه تا زما زوی یې مړ کړ کور دې مړه ړنګ کړ زما پر دغه دې بمبارۍ هم وکړې او نن مې دغره بې غیرته بولې چې ته به ډول راته وایې زه به اتم درته وم دا پر مور دې لعنت څه پر پلار دې لعنت څه دا ما ته به ډول وایې زه به پر بې عزته خور بې ادبې ما پر بې عزته لور پر بې عزته مور پر نړېدلي کور په زرګونو انسانان بېرته هم شکر کاږه د پاکستان پوجان ته موږ وایو چې دا شکر دی تر اوسه پورې وزیرستان بلوڅ سندي پښتانه دا نه دي ویلي چې موږ پاکستان نه منو ما کو خدای ما کو ما مجبوره ودا خلک دا دغه بلا به د خدای خلاصي د احفظ الرحمن او پی ډی ایم د خلاصي مهرباني او خبره خلاصي کړم هغه دا به خلاصي شو چې عین وي د عین لاندې په پارلمانونو جوړي موږ له چا خیرات نه غواړو چې موږ ته خیرات راکړي ځان ته دی ورته پښتونخوا وطن بلوس وطن د سندي وطن پنجابی هم سراکی هم دا وطن د دنیا د جان د نعمتونو ډک دی هغه ټول نعمتونه چې په سورای رحمان کې الله پاک بیانوي فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما دا ټول نعمتونه زموږ په وطن کې شته موږ د لوږې مرسو دا ټول نعمتونه زموږ په وطن کې شته موږ د لوږې مرسو بلوس غریب خوله یوازې نیولې ده دوې جوړې کالي نه لري تا ګنډې پسې راخیستې دي په توپور نه جوړېږي دا ملک په مشوره چلو پښتنو عزیزانو خواست درته کوم بلوس ته هم خواست کوم عزیزانو موږ به ظلم نه کوو الله پاک ظلم نه مني الله پاک د ظلم مخالف دی الله پاک وایي زه د ظالمانو ملګری نه یم لیکن خپل حق بل ته پرېښول دا بې غیرتي ده دا به هم خپل حق به نه پرېږدو پر بل به هم نه کوو ان شاء الله الرحمن
عزیزانو ته ولس زور د خدای زور دی که خدا کول مونږ په رمضان راځي په خپل وخت د زلندومه ورونو په رمضان سب خبرې په غور اوري نه جنگ کوو نه شکنجل کوو دا تبلیغیان دا لنډی لنډی تورې بسترې نه دي دا هر یو واخه زی مخم بستره یو خبره لا بله ده خوشحالی خبره ده زما یار یعقوب ناست دی یعقوب زما کلاس ویلو ده ما دی په لاهور کښې د پېښور کښې پر ما ګران دی نن ده هم وویل وعده یې کړې ده چې دغه له به ځو اسلام آباد زه په دې خوشحالي کښې دوې کوړکې چرګې کوکه چرګه پیدا کول ډېر ګران کار دی دوې کوړکې چرګې یوه هګۍ والا چرګه یو تور چرګه لالوم چې یعقوب زموږ په دغه کښې ملګری دی او وشکر دی مخکې جرګه چې موږ کوله یوه دا کمره جنډه به وه او مخکې چې موږ دغه کړې وه دغه یوه د مولانا صاحب کمره جنډه به وه اوس به نو خلک فرشتیا به راغلي خود فرشتیا راغلي سره هم ولاړه ده شنه هم ولاړه ده او بله هم ولاړه ده او بله هم ولاړه ده موږ هم درسره یو ما ته به یو خاص کړو پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ ما لاس موږ لاس تر کړی دی و پی ډی ایم ته هم و اصغر خان ته هم و اسفندیار ته هم و مولانا صاحب ته یو دعا به راته کوئ زه خو خدای ته ما کړې ده چې خدای پاکه زموږ د خواهې مور ماته انشاءالله زموږ د خوانه ماتېږي پر مولانا مې هم باور دی اصغر هم ښه سره خولۍ پر سر ده په ده مې هم باور دی په دې بل بلا مې هم باور دی ګرد به ځو مخ به پیش به پیش وره ځو به افغانستان افغانستان امن غواړي زه نه وایم علامه اقبال وایي علامه اقبال شاعر مشرق دوی وایي ده د پاکستان خوب لیدلی و علامه اقبال په فارسي کښې وایي وایي آسیا یک پیکر آب و گل است ملت افغان در آب پیکر دل است از کشاد او کساد آسیا از فساد او فساد آسیا وایي آسیا د خټو یو کالبوت دی پښتون قام د هغې زړه دی کدا خوشحاله و دنیا به خوشحاله وي کدا خوابدی و دنیا به خوابدی د علامه اقبال دا شعر نن د ښکاره دی نن په افغانستان کښې بده ورځ ده موږ ګرد په تکلیف یو وروره کوشش به کوو امن به راولو د ورور سره به ښه کوو عزیزانو کارکنانو دا ګډ کارکنان چې یاست لاس وله ورکئ هېڅوک تر موږ نه دي انقلاب را نږدې دی نارې به ووهو زنده آباد مرده آباد الا اردو میں معافی چاہتا ہوں معافی چاہتا ہوں معافی چاہتا ہوں مولانا صاحب دو منٹ میرے بھائیو معافی چاہتا ہوں آج بوری کا کچھ اثر ہوا سحر انگیزی ہے بوری ہماری قومی تاریخ کا انگریزوں کے وقت سے مرکز رہا ہے ہم پشتوں میں کہتے تھے تو خواران زی بورائی دے غریبوں کی جگہ بوری ہے تو اس لیے مجھے پشتوں میں بات کرنی پڑی میں عرض کر رہا ہوں میڈیا والوں مولانا صاحب تفصیل سے بیان کریں گے پاکستان انتہائی خطرناک دور سے گزر رہا ہے وہ دنیا میں دن بدن یکا و تنہا ہوتا جا رہا ہے اس کے انتہائی قریبی دوست اس سے دستکش ہیں مجھے ایک سے زیادہ ذمہ وار ترین پاکستانیوں نے جو وزیر اعظم کے عہدے پہ فائز رہے مجھ سے کہا کہ ہم چین گئے تھے اور چین نے ہمیں کہا خدا کو مانو ہمیں تو بخشو ہمارے باغیوں کو بھی وزیرستان میں تم نے جگہ دی میں عرض کر رہا تھا کہ آئیں ہم اپنی فوج کے ساتھ بات کریں اور فوج سے یہ کہیں کہ سیدھی سادھی بات ہے کیا یہ ملک فوج کے لیے ہے یا یہ فوج ملک کے لیے ہے اگر یہ فوج ملک کے لیے ہے تو دنیا جہان کی افواج کو جو بھی مراعات ملتی ہیں ہم اپنے پیٹ پہ پتھر باندھ کر وہ مراعات اپنی افواج کو دیں گے ہم ان کی ایجنسیوں کو بہترین ایجنسیاں بنائیں گے سول ایجنسیوں کو بھی ملٹری والوں کو بھی آئی ایس آئی کو بھی ایم آئی کو بھی لیکن سیاست میں ان کی مداخلت آئین جو کہتا ہے ان کی مداخلت نہیں ہوگی پاکستان کی داخلی اور خارجی پالیسیوں کا مرکز اور منبع پارلیمنٹ ہوگی پشتون وطن کے وسائل پہ آئینی طور پہ پشتون بچے کا حق ہوگا بلوچ وطن کے سائل و وسائل پہ آئینی طور پہ پہلا حق بلوچ کا ہوگا پنجابی وطن کے وسائل پہ پہلا حق پنجابیوں کا ہوگا یہی سرائکیوں کا ہوگا لوگوں کی
کلچر کا احترام ہوگا ان کی زبانوں کا احترام ہوگا مرضی سے یہ ملک چلائیں گے ہم یہ بات گپ شپ میں نہیں کر رہے ہم اپنے اس موجودہ تاریخ کے قائد رہنما مولانا فضل الرحمان کی سربراہی میں جہاں ہم سے کوئی حلف لینا چاہے ہم یہ حلف لینے کے لیے تیار ہیں ہم ایک جمہوری پاکستان کی تشکیل چاہتے ہیں ورنہ پاکستان خدا نخواستہ کسی حادثے کا شکار نہ ہو جائے تو خدا پامان اور بیا نعرہ تکبیر انقلاب مولانا فضل الرحمان خدا پامان